سلطان دا بيزه خو ماشاءالله تا بس ډېر عادت ده او کنه یار دا خو دې باندې زما ډېر احسانات دي خوراک ورکوم بور کوم دا دوايي غم کوم مخامخه چې دا کې یار بیا وفادار مې دا شي زو زنه اورم دې وفادار او د تیګم ها نو دا خبره ده وګوره دې زنه ورته ستا د احساناتو په وجه باندې تاسو سره څومره مینه کوي او بل خو دا سوچ خبره ده چې موږ انسانانو ته وګوره دا الله تعالی په موږ باندې څومره احسانات دي دا غو خرو دا غسکو دا غ په ځمکه ګرځو روغ صحت او ښکلې ژوند او بال بچې راکړی دي او بیا هم دا غه تابیداری نه کوو په تابیدارۍ کې خو بیا زموږ نه دا زناور ښه شو میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے او کنه یار حقیقت خبره دی وکړه واقعي چې دا زناور د خپل مالک تابیداری کې زموږ نه دی خلی بچی په اسلام کې چې کوم اولنی سلور خلیفګان دي دا غي نمونه تعالی درځي خانه تر اته لګوا خپل کم کم دي The Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me. Zamun qomi jaba Urdu da. Zamun qomi jaba Urdu da. Shagirdi, yo sual dar nakoma, sta morane jaba kama yawa da. Yawa na, zamun qomi gunge da.